رسول الله وبعد. سورة فاطر، وده دينا مكي جي سورة فاطر شروكو ده سورة سبأ مناسبة أخرني سردا ولني سر سرا غنو بيان شي. نو باولكي ده سورة باولكي ده مشركانو انکار بیان شو چې هغوی قیامت نه مني. اخره کې صورت په اخره کې الله وی چې وی منو وقالو آمنا به، موږ دا خبرې ومنلې، خو صرف دومره ده چې دې شیزي کې ومنلې چې هلته منل فایده نه ورکوي. صورت فاطر، صورت فاطر د دې بل نوم دی صورت الملائکه، صورت الملائکه او دا مکی صورت تے سلور پینزہ سلوی اخفدی کی آیتون دی، پینزہ درشم دے دا مصحف دا ترتیب مطابق، او دری سلوی اختم دے باعتبار دا نزول دی کہ اللہ رب العزت دا خپل قدرت نخی بین کری دی او آگا خبری کری دی چی دا غید لاسا دا اللہ تعظیم او دا غن یرا دا دا مؤمن پزرک دیری گی او پا اللہ با دی ایمان دیری گی. موضوعات دیکھ دا غرور اسباب بین شوی او انسان پس دوکا کی او دا خبر با کی بین شوی دا چی اللہ دا مخلوق نا بیزار دے، دا قرآن پا بارک خبر شوی دا چی دا علوی نعمت تے دا اللہ دا قدرت نخی، کائنات کے سوچ او فکر دا اللہ پا مخلوقاتو کے سوچ، او دا کافرانو انجام او دا مؤمنانو انجام دا پا کی بیان شوید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله توصفتنا كمال خاص الله لردي فاطر السماوات والأرض نوي پيدا كون كيدا اسمانو نو دزم كده جاعل الملائكة رسلا گرزون كيدا ملائكو دي استازي اولي اجنحا خاوندان دا وزرو مثنى مثنى وثلاث ورباع دو دو ودري دري او سلور سلور يزيد في الخلق ما يشاء زياتي پا پیدایش کی سچی وغواری ان الله على كل شيء قدير يقيننا الله پارشی باندی قدرت لرون کیده. ما ویلو چی دی صورت کی دا اللہ دا قدرت نخی و معرفت بینی و شروعی دا غینو کر چی دا اللہ دی عظیم مخلوق تو گورا ملائکو تا چی دا غا دا وزر و خواندان دی دا بازو دو دی دا بازو سلور دی دا بازو دری دی دا بازو دا غین زیادتی دی لکه جبریل علیہ السلام شپک سو وزیری دی او دا بازو ملائکو دا دین زیادتی وزیری دی دا اللہ مخلوق تا چی اللہ سنکی. يا ما يفتح الله للناس من رحمة هذا سجر كلوك يلا خلقت سرحمة فلا ممسك لها ننشتي سوق بندون كياغي لرا وما يمسك أو أغد يلا يبنكي فلا مرسل له من بعد ننشترى كلون كغير رورست دبند ولد اللانا وهو العزيز الحكيم وغلا زور ورحكمة والدي دواك من ويكنا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، لكن دقة معنات. يا أيها الناس اي خلقوا اذكروا نعمة الله عليكم رايات كي نعمة ندالا بتاسو باندي هل من خالق غير الله
أيشتي سو خالق سوى دلنا يرزقكم من السماء والأرض ترزق در كتاس تداسمان نودز مكنا لا إله إلا هو نشتي حق دار دبندقي سوى داغنا چی دلانا لو سوک دکر نشی کولی نو بیا د عبادت حقدار صرف هغه دی فأنا تؤفکون نو څنګه ګرځولی کیږئ د حق نه دا چې کوم د حق نه واوړي نو الله وایي داسې مخکې مو یوازې ستا په امت کې نه دي و ان یکذبوک او که دروغجن وګڼي دوی ته فقد كذبت رسل من قبلك نيقينا دروغ جن گنل شي رسولان مخكستانا وإلى الله ترجع الأمور أو خاصا لا تور گرزو لكي كارونا التوبة بتلك يا أيها الناس اي خلقو إن وعد الله حق يقينا وعد الله حق وعد چه قیامت را تلو والد و هر سب اللہ تا واپس کی فلا تغرونکم الحیات الدنیا ندوک دین کتاس جون دنیوی ولا یغرونکم باللہ الغرور او دوک دی در نکتاس در پا اللہ باند دوک در کون کشی سا شیری تاسو دا اللہ نا وانڑی دا مطلب دیدی نو یو آغا چی منگ اڑی دا اللہ نو منگ لدو کرا کیا غا شیطان تی ان الشیطان لکم عدو یقینا شیطان ستاسو دشمن دے فاتخذوه عدو وانوانی سیدل را دشمن یو پا جب ویلی چی دشمن دے یو دشمن نیو دی ما اللہ وی دشمنی دشمنی ونی سی صرف دانی چی پا خلبان دیوی چی اذا منگ دشمن دے و دا دے و دا گئی نانا اللہ وی نیسی دشمن چستاسو دا کارون نا پتو لگی چی او تا شیطان دشمن گرنی انما یدعو حزبا یقیننا غراب لی ڈلخ پلا لیکونو من اصحاب السعیر چی شیغوی دور والونا الذین کفروا لهم عذاب شدید حق کسان چی کفر کڑی دیا غوی لرا عذاب سخت دی شیطان هم دقیق واری چی کفروشی او داخلک جهنم تلارش والذین آمنوا وعملوا الصالحات او آغا کسان چی ایمان را ولده و عملو نیکر دینیک لهم مغفرت و اجر کبیر اغوی لرا بخند و اجر دیلوی و سلوی دویو شنیشی که دی أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا أي بس آغا سوكتي خيستا كري شوي دي آغا تبد عمل دا آغا نويني آغا لرا خيستا يو سره دي چه بد عمل ورطا خيستا دي يو پا هدايت دي دوانا يو شان دي نيشي كي دي نزكوي فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء نو یقیننا اللہ گمرا کئی چالر چیو گواری او ہدایت کئی چاہت چیو گواری فلا تذہب نفسک علیہم حسرات نو لاردی نشی ساستا پا دوی پسی دو وجد افسو سنونا ہدایت و گمرای دا اللہ پلاس کد نو تزان مرکو دا غم دلاسا ان اللہ علیم بما یصنعون یقیننا اللہ پو غدے پاغ کارونو چی دوئی کئی او سنگ بپوہ نئی او غیر دی دمر طاقت خواندے واللہ اللذی ارسل الرياح او خاص اللہ غزات چرا لیگی ہوا گانی فتثیر صحابا نو پورتکی وریزی فسقناہو الى بلد میت نو وچه لو منگ آغا یو خار وچتا یا ویشرو یا روانی کو فا احیینا به الارض بعد موتیا
نورا جوندی کو پاغی سر از مکه ورستو دا وچوالینا مخی اللہ وی چی هدایت و گمراهی دا اللہ پلاس کر دل توسوی سنگ چیز دا وچ از مکه را جوندی کوم نو دا شانز دا ملزمونم را جوندی کولیش کذالک النشور دا شان با دوباره پیدایش استاسو دا اللہ طریقه دا زی پسید اون مخیل رالا چی کلم دا زمکی دا جون خبرو کی نو قیامت و سر رای دی من کان یرید العز سوک چی غواری عزت فلله العزة جميعا نو خاص دا اللہ پا اختیار کی دے عزت طول طول عزت دا اللہ پا اختیار کی دے عزت کا غوالی دا اللہ سر برابط جوڑے الیه اصعد الکلم الطیب خاص اغت ورخیجی کلمی پاکی پاکی خبری دیکھ دن طول پاکی خبری رالی چلی اللہ خوخیر والعمل الصالح یرفعو او عمل نیک پورتکی اللہ غیل رزانتا چی دا پیغمبر پا طریقہ برابری گو راوی عزت طول دا چا سر دے دا اللہ سر دے بیدہ خبر اکڑا واللہ اعلم او دیکھ اشار دے دیتا چی دا عزت دا ملاوی دو یو لار دادا چی تا پاک خبری کے او پاک عمل کے نو بلا فائدہ دیکھ دادا چی اللہ پا عرش دا پاس ہے دے ذکر چی عمل ورتا ورخیجی ذکر گورا قرآن کیم دی مسئلی تا اشارہ دا و حدیث کیم دی اسمان کی دا کم دروازے چی پا دی بندہ نیک عمل خیجی دا پا نیک بندہ پسی جاڑی دا مرگ نبات ناغی دی دلاس چاگا دروازے بانی بیا نور عمل نورزی بار والذین یمکرون السیئات او اغا کسان چی چلو نجوڑی دا بدو کارونو لهم عذاب شدید اغوی لرا عذاب سخت دی معنی دا چی دوی عذاب او دا عذاب هم حق دار دی او دا عزت برخ دا دوی نشتی ومکر اولائی که هو یبور او چلو نددی کسانو با تباکیگی پالتو چلو نیدی والله خلقكم من تراب او اللہ پیدا کریئے تاسو دا خورنا ثم من نطفہ بیاد نطفینا ثم جعلكم ازواجا بے وگرز ولی تاسو جوڑی وما تحمل من انثا ولا تضع الا بعلمی او نپور تکی وزنا نپا خیر تکی او نزی گئی آگا مگر پا علم دا اللہ سر زنانے چی خیٹ کی کم معشوم اوچھتی ایاد اگا معشوم پیدا کی لیدی طول ہر سا علم دا اللہ سر دے وما یعمر من معمر او عمر نورکڑے کی گی او عمر ورکڑے شویتا ولا ینقص من عمری او نکم ولی کی گی دا عمر دا غنا إلا في كتاب مگر دا فا كتاب کی دی دا طول خبری لکلی شوی دی دا اللہ سرا إن ذلك على الله يسير يقينن دا کار پا اللہ باندی اسان دی وما يستوي البحران او ندی برابر دو دریابنا هذا عذب فرات دا یو خوگ دی دیر خوگ دی سائغ شراب فأساني سرتيري دنكدي أبددي وهذا ملح أجاج أو دابل مالجين دي تريودي ومن كل تأكلون لحما طريا أو دهريون خريتا سوغ وختازا وتستخرجون حلية تلبسونها او روباسي كالي چاقن ديتا سواغا وترى الفلك فيه مواخر او اني بتكشتي باغيكي شلون كي دوبودي لتبتغو من فضله دا دي دا پارا چه ولتو ويتاسو دا فضل دا اللانا ولعلكم تشكرون او دي دا پارا جيتاسو شكر دا كي دا واضح دي دا آيتونا نو دي تفصيل تزورت نشتي
سب دومره ده بعض علماء دا ویلي دا خود الله دا قدرت نخ بیان شو چې دوه دریابونه دی یو بل سره یو ځای روان دي او فرق ته وګوره. بعض علماء دا ویلي دي وی دلته مطلب د مؤمن او د کافر منځ کې فرق څنګه چې ظاهره کې دا دوه دریابونه یو شان دي نو دغه شان دا کافر او مسلمان هم یو شان دي، فرق دننه دی. نو دغه یو دریاب خوږ دی دا بل دریاب تریو دی، نو دغه شان دا مؤمن او کافر دوی کې فرق دی. يولج الليل في النهار ننباسي شبا بورزكي ويولج النهار في الليل أو ننباسي ورز بشبكي وسخر الشمس والقمر أو تابي كريدي أو تابي كريدي ورز بومي كل يجري لأجل مسمى طول روان دي ترنيتي مقرر بوري ذلكم الله ربكم دغ صفات ولا الله دي رب ستاسده له الملك أغل ربا شايدا والذين تدعون من دوني أو أغكسان تتاسر بليس واد ألانا ما يملكون من قطمير اختيارنا لري دا پوستكي دا دوكي دا كجوري دا ألانا لوا جدا عظيم ربهم پريخو دي أو چاة پراتي نو دا غب پلاس کی دغ طاقتم نشتی من دونی ہی کی سوک رالو طول مخلوق رال ہر سوک چرا بلی نو دمر طاقتم نشتی چی دا کجوری دا اڈو کئی نی دا کجوری بیدانا کی چرا اڈو کئی پا دیل پاس را سپین پوستا کئی نرے دغ دلم نشتی در کون إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم كتاسو آوازو كيدو يتنونا أوري آواز تاسو أول خبر دادا چي أورينا نو دلتا خلاصر دي مسلي چي مري أوري أو كنا أوري نو أصل دادا چي مري ناوري إلا كمو زينو كي چي الله ودى الله رسولو لي ألتا أوري بس دقمان زمان إيمان دي یو طرف تا با ناوری چیار بلکل ناوری از اون پا دی ملکی دا باز دی دا دا منکرین دا حدیث هم دا اگوی نپیدا کی اکثر اگوی کی پیدا شو ولی زکر چیر اول ندی دی قصو سرادت تی دا حدیثون تاوی را تاوی قبر عذاب و مڑی ناوری و ناوری و ناوری تو تا باز حدیثون پیش کی چی دی که خدا ری چی اوری لکه مثال که دا خپو قدمون اغاواز اوری بدر کی چی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مڑو تا خبری اکڑے اور اس تا مشرکانو تا اغیو آوری تا اسو زین خودی کنا نو دوی دا گا حدیثون تاوی را تاوی ویدام سین جی اکا مرس بکی پاتی شو اور اس تا دیبے بلکل منکرش او نبا داوی چی مڑی آوری ہر وقت او دیسی آوری سنگ چی دا جوندی آوری دام پا گمراہی کی دی نو مڑی اصل داری چی ناوری او کلا کلا اوری خو آغا زینو کی اوری چاگا اللہ و دا اللہ رسول خوری دی ولو سمیعو او کبل پرز و اوری دا دا پوکول دا پار اللہ وی ولو سمیعو او کبل پرز و اوری مستجابو لکم نقبل والین شکولی تاسولر زوائی وری دا استادا خبر بسن قبلی سجیر تغوالی بدل دا کم زین روڑی ویوم القیامت یکفرون بشرککم او پاورز دا قیامت با انکار کئی دا شرکستا سنا ولا ينبئوک مثل خبیر او خبر نیشی در کولی تاتا فمثل دا خبردار ذات اللہ زانی آدی یعنی زما پشن تا سوک نیشی پو کولی نزکوی یا ایوها الناس اے خلکو انتم الفقراء الاللہ تاسو محتاج یا اللہ تا تاسو طول اللہ تا زورت لرے فقراني غريباناني كمزوري والله هو الغني الحميد او الله بحاجته استايلي شويدي اي شاء يذهبكم كو غاري بو بزي تاسو دل الله قدرته او دليل اللي بديجي من دل الله بمخيسو مني وياتي بخلق جديد
او رابولي مخلوق نوي وما ذلك على الله بعزيز او ندي داكار بالله باندي سجران الله تداكار سجران ندي ولا تزر وازرة وزر اخرى او نبورتكي وبورتكونكي بوج دبلجا ديوكس بوج الله وبل باندي نيجدي وان تدعو مثقلة الى حملها او كاوازك درون بوج ولا خفل بوج بورتكولوتا لا يحمل منه شيء ننشي بورتكيدي دا غنس شيء ولو كان ذا قربى غرك خاوند خفل ولي يعني قيامت بوردي سنشي كيدي تيوكس دخفل وغناونو سبوج بل چالا وركي اگر كاغا ادب خفلوانو كي انما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب يقين انت يرى وركي اغا كسانو تا چي يريگي درب خفل نبا غيبو يعني داخلك فايدة اللي ما نداد دي يرينا دي يرولونا فايدة داخلك اللي چي كم دخفل ربنا يريگي وأقاموا الصلاة وبابندي دمانزك ومن تزكى أو تشاتي زان باكو يعني دقناوننا أو دبدو أخلاقنا دبدو أعمالنا فإنما يتزكى لنفسه يقينا باكول كي دبار دفايدي دخبل زان لقد أمكي كم عبادات ذكر شو دلانا يرى منز نو ددي سر إنسان دقناوننا باكي نو الله ويكا تشازان باكو ها مدخل فايدي ده پاره پاک وإلى الله المصير أو خاص الله تور گرزي دل دي وس بيا ده مؤمن أو ده كافر پا منسكي فرق بياني موحد أو ده مشرك منسكي وما يستوي الأعمى والبصير أو ندي برابر رن أو لدن كي ولا الظلمات ولا النور أو نتيري أو نرنا ولا الظل ولا الحرور أو نسوري أو نقرمي وما يستوي الأحياء ولا الأموات أو ندي برابر جندي أو نا مري إن الله يسمع من يشاء يقينا ألا أوري تاتي تيواري وما أنت بمسمع من في القبور أو نيت أورون كأغا تاتي بقبرون كيدي وردينا أسأل دا مسلر وتجي مري ناو بيقولي دلتا ألا دا خبرك إنه ألا ويدري كافران ومثالهم دا دمرو دي سنگ چا غوی نشه ورېده د شندوی مناور نو یو طرف ته مړ لے بل طرف ته ژوندې دي ځکه الله وما استوی الاحیاء ولا الاموات موحد ژوندې دي مشرک مړ دي مسلمان ژوندې دي کافر په مثال د مړ دي نو دا یو شان نشي کېده ان انت الا نذیر نه ته مگر یره ورکون کې انا ارسلناك بالحق بشيرا ونذيرا يقينا اللي قال لي من تبع حق سرا زير وركونك او يرى وركونك وان من امة الا خلا فيها نذير او نشتي او امة مگر تير شوي دي باغي كي يرى وركونك هر امة كي الله پیغمبران لي دي وان يكذبوك او كدي تات دروغ جنوي فقد كذب الذين من قبلهم نو یقینا دروغ جن ویلی دی پیغمبرانو ته هغه کسانو چې مخکې و د دوی یعنی تا اولنی پیغمبر نه مخکې راغلی دی او تا اولنی پیغمبر نه چې تا دروغ جن وای هغه پوخانو تم دروغ جن ویلې شی وی جاءتهم رسلهم بالبينات راغلی و پیغمبران دغوی هغوی ته یا راغلی و هغوی ته پیغمبران دغوی فخكار معجزاته بيناتنا مراد معجزات وبالزبر او فخبروا ده نصيحت يا ده وعز بعض علماء ده مانك وبالزبر يوم انا دادا چه ديسي خبري راوڑي وي چه ده وعز او ده نصيحت خبري وي خاچا ويلي چه الزبر نمراد كتابونه دي وبالكتاب المنير او په کتاب رانا رانا والا سره کار خبري نو دای صفات چې دې کتابونه الله ورکړي چې هغه سو هغه رانا والا نو رانا والا کتابونه د وعظ او نصیحت خبري او کار معجزات او به مونه منله ثم اخذت الذين كفروا
بیراونی والماغ کسان چی کفر کرو فکیف کان نکیر نو سنگ شو عذاب زما غوی لرا اسی خو اللہ عذاب نور کرے اغوی دی عظیم رب نمون کرو الم تر ان اللہ ای نگوری تچی یقینن اللہ انزل من السماء ماء رالی گلی دید اسمان نوبا فاخرجنا به ثمرات نروباس من باغي سرميوي مختلفا الوانها چي مختلف رنگونه داغي در الله قدرتوني سوچ بگي كوي ومن الجبال او د غروننا جدد بيض توتي دي سپيني وحمر او سري مختلف الوانها مختلف رنگونه داغي وغرابيب سود او د قارغانو پشان تک تور دي غرونو تو غرکن سپین سرا تور ومن الناس والدواب والانعام او د انسانانونا او د زنده سرونا او د ساروونا مختلف الوانه كذلك مختلف دي رنگونا د دوی د غشان طول انسانان یو شان ندی طول ساروی زناور یو شان ندی پا دی خبرو که چلی سوچو کو نو دا اللہ نبوه ریگی خشیت الهی با دی پزرکی پیداش نزکوی انما یخش اللہ من عباده العلماء یقینا یریگی دا اللہ دا بندگانو دا غن علماء یعنی دا اللہ پا بندگانو کچر اللہ ندیر یریگی اگر سوک دی اگر علماء دی دلتا دا خبر یاد کی علماء اگر دی مراد دی چی اگر حق پرس علماء دی او عاملین دی یعنی عملی کرده دی یعنی دی سبوز تماتی اسو مثالون را که چه آغا چی ده و آغا چی ده و آغا چی ده نو دلت مورد آغا علماء دی چه اگوی پا علم بانی عمل کون کی دی پا علم چه عمل نکی نو آغا علم خو ده دی عامینم بدتر شی عامیل ابیام غریب ده اللہ نیریه خدا مولا خود کتابونه و دی قصوص را دیر پاتی شوی نو دا زلن اغیه را و تی دنو نا عملش تیو نا دا اللہ نیری دلتا مراد آگا دی چی پا علم بانی عمل کون کی علماء ان اللہ عزیز غفور یقینن اللہ زور ورده بخن کون کی دی ان الذین یتلون کتاب اللہ یقینن اغا کسان چی الولی کتاب دا اللہ و اقام الصلاة و پابندی کی دا منزا و انفقو مما رزقناهم او خرج کی داغ مالونونا چی ورکڑی دی منگا غویتا سر و علانیا پا پتا و پخکارا یرجون تجارتا لن تبور امید لری دا دیسی تجارت چی هیچ چری بتبا نشی دا کامیاب تجارت تی ها یو کسیم چی ما تا بیان کی چی لتجارت کسی دی نا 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 تا نا تا ہوا تا منز کی نا صبر صبر منز کی نفق کی او تلاوت کی بدری خبریش لیوفیهم اجورهم دید پارا چی پورا ورکی دوی تا اجرون دا دوی ویزیدهم من فضلی او زیاد ورکی دوی تا دا فضل خپلنا نفسوک چی دا تجارت کی لگی آج انہو غفور شکور یقیناً آگا بخون کے قبل ان کے دی دا کتاب خبر ہو شوا دا قرآن نو اللہ دا غیباس کی والذی اوحینا الیک من الكتاب او آگا چی وحی کردی دا منگتات دا کتابنا هو الحق آگا یقینی دے حق کتاب دی مصدقا لما بین یدی تصدق کون کے دے دا آگا کتابونو چی مخ کی ددن دی ان اللہ بعبادہی لخبیر بصیر یقیناً اللہ پخپل بندگانو باندی خامخا خبردار دے لدن کے دے ثم اورثنا الكتاب بیا پا میراس کی ورکو من کتاب الذین اصطفینا من عبادنا هاگا کسانو تا چی غورکڑی دی من دا بندگانو زمنگنا دا امت دلتا کتاب نا مراد کم کتاب دے قرآن دے اللہ وی دا قرآن ما ورکو دیسی خلکو تا چی اگا اللہ غور کردی تی دکا چی دا امت پا طول امتونو کسی دے
هغه غوره دی. ها خو دې امت کې خلک درې قسمه دي، استاسو پکې ځان لټولی شي. ښه اسانه خبره دلته شته. فمنهم ظالم لنفسه، نو بعض د دوی نه ظلم کوونکي دي په ځان خپل. دا هغه دی چې کوم کارونو ته الله ویلي دي هغه پوره پوره نه کوي، او د څه نه یې چې منع کړی دی په هغې کې واقع کیږي، نو دی د ځان سره ظلم کوي او په ښه لاره نه دی روان. ومنهم مقتصد، او بعض د دوی نه درمیانه دي. هغه هغه دی درمیانه څوک دی چې واجبات ادا کوي، د حرامو نه ځان ساتي، بس نور مستحبات او داسې د زیاتي اعمال دا نه کوي، داشان د مکروهاتو نه ځان نه ساتي. بیا هم خلی په منځ کې روان دی، ګر نافرماني نه کوي، نافرماني. ومنهم سابق بالخيرات، او بعض د دوی نه مخکې کیدونکي دي نیکیانو ته، بإذن الله په توفیق د الله سره. دا پکې ټول نه اوچت دي، نو تاسو پکې ځان پیدا کولی شئ که نه؟ سوچ پکې وکړئ که نه؟ نو چې کوم یو کې به یې په دې ظالمانو کې چې کوتاهیانې درنه کیږي که نه، درمیانه روان یې او که نه نیکۍ ته مخکې کیدونکي یې. ذلک هو الفضل الكبير، دا مهرباني لویه ده. څه او دا نیکیانو ته مخکې کیدل دا لوی فضل د الله ده. جنات عدن يدخلونها، جنتونه د همیشوالي دي چې داخليږي باغې ته. چې په توحید باندې مړ شي که نه، اگر که ګناهونه کړي آخري انجام یې هغه جنت. يحلون فيها من أساور، اچولې کېږي به دوی ته په هغې کې بنګړي. من ذهب د سرو زرو، ولؤلؤ او ملغلرې، ولباسهم فيها حرير، او جامې د دوی به په هغې کې ریخمي. وقالوا اووی به دا جنتیان، الحمد لله، شکر د الله دی، الذي اذهب عنا الحزن، هغه ذات چې بویتلو زمنګ چې بویتلل زمنګ نه ټول غمونه ختم کړو، زمنګ نه غمونه جنت ته تلو سره غمونه ټول ختمیږي. الله دې زمونږ دا ختم کړي، الله دې زمونږ د دنیا او د آخرت غمونه ختم کړي، او الله دې مونږ ته د آخرت هغه مراحل او هغه سفر او هغه حساب کتاب او الله سره ملاقات دا ټول الله مونږ ته آسان کړي. ان ربنا لغفور شكور، یقینا رب زمن خامخا بخون کے قبلون کے دے. شکور قبلون کی طویلے کی، یہ قدر قدر کون کی طویلے کی، نو اللہ چی دا عمل قدر کئی نسی چلو کی وسرا قبولی کی، نو قبلون کے دے. الذي احلنا دار المقامة، اگر ذات تے چرا کجی کرو من کور دو سی دوتا، من فضله د مهرباني خپلینا، یعنی جنت ته تک دا ټول د الله په فضل سره کیږي. لا يمسنا فيها نصب، نه به رسیږي موږ ته په دې کې هیڅ تکلیف. ولا يمسنا فيها لغوب، او نه به رسیږي موږ ته په دې کې ستړي والی. دوی په مقابل کې چې دغه کتاب نه منکرو، والذین کفروا لهم نار جهنم، او هغه کسان چې کفر یې کړی دی هغوی لره اور د جهنم دی. لا يقضى عليهم، فیصله به نشي کېدی په دوی باندې. فيموتوا بس مړش، یعنی د مرګ فیصله په دوی نه کیږي. ولا يخفف عنهم من عذابها، او نه به شي سپکېدی د دوی نه عذاب د دغه اور. كذلك نجزي كل كفور، دغه شان بدله ورکو موږ هر كافر تا يا ناشكرة. وهم يصطرخون فيها، او دوی بچغي وي جهنم كي، ربنا اخرجنا، اي ربا زمن وبا سمن ددي ورنا، نعمل صالحا، عمل بوكو نيك غير الذي كنا نعمل، غير داغينا شي من بكو اغشان عمل وبينك. الله ولنا شنا جواب وركي، او دا جواب غوري دزرب دي غوغونو ووريها. دبوت الله وي، أولم نعمركم،
آیا عمر نو در کرده منگ تاسو تا ما یتذکر فیه من تذکر دمرا چه نسیت اغستو پا غی که آگا چا چه نسیت اغسته دی یعنی دمرا عمر خوما تال در کرده و که چا پا که نسیت قبل ولی نو قبل ولی شغطان دی قبول کرده نو چه گی دسوی بس نده پنزوز کال عمر شپیت کالا او یا اتیا سل دیرش کالا سلویخ کالا دی که نسیت نقبلی قبلی دیشو و چیلی نه قبول کردنو بیوت اللہ و چی ولی چی غیوال او سرب دانا و جاءکم النذیر او راغل او تاسو تا ایر درکون که راغل او تاسو تا سوک ایر درکون که ام درغل او خا و جاءکم النذیر تا چی ایر درکون که درغل او نو دی باره که مشهور داده چی دینا مراد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او بازو ویری دی سپین ویختا اللہ اکبر او یر درکون که ام درغل او سا سپین ویختا دا که او سڑه پرنگونو دیرون پڑ کی خدا ویختا تا یری او تا تا دا خبر درکی چی نور جون دی دا جون نور دی نور پڑو بیدو دی دا جون مثالو دا نور دی ورزی دی سار رو خیجی کن بیدو بیگی نو کل چی دا دوبیدو طرف تروانی دا زور دی نورم کمی سم زور دی نهو لسو یهو لسو دا غٹیم کی دا خزوانی دی انسان بیا پا کتر روانی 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 آخیره که بلکل دا سی شیجی خلق و تا دا سی گوری و سب زور و طاقت ختم شد دا قشان زمان دا جوان دی نو جی کلا سپین ویختوی نی نو مانس دا می ویریگا چی چستا جوان پا ختمی دو دی چا دا خبر کردی دا یو حدیث کی رضی من بخاری را ورده اعذر اللہ الى امرئ اخر عمره حتی بلغه 60 سنه اللہ دا آغا سڑی عذرون ختم کری دی چیش پیتا کال عمری علا ور کری دی یعنی دس رس عذر دی بس ہوئی اللہ تا زتا سوئی زن شپیتا کالا نا اللہ دی زنگ پا حال رحمو کی فذوقو نوسکی فمال الظالمین من نصیر نو نشتی ظالمان لرحیس مددگار ان اللہ عالم غیب السماوات والارض یقیننا اللہ پو دے پا پٹو خبرو دا اسمانونو دزمک انہو علیم بذات صدور یقیننا اگر پو دے پا آگا خبرو چی پسینو کی دی ہوا اللذی جعلکم خلائف الارض خاص اللہ غزات تے چیوی گرزو لیتاسو ارستو پاتی کی دن کی پزمکا کی نائبان خلیفہ ساتو چاہتا ہوئی چی پا یو انسان لڑشا و بل پسی راش نو تاسو پا نور و قومونو پسی ارست را گلی فمن کفر فعلیه کفر نو چاچی کفرو کو پا غبی کفر داغا یعنی وبالی پا غده ولا یزید الكافرین کفرهم او نزیاتی کافران لرا کفر داغوی عند ربهم پا نزد رب داغوی الا مقتا مگر غصا ولا يزيد الكافرين كفرهم او نزيات كافران الكفر داغوي الا خساره مگر تاوان يعني كافران چه بده كفر كليگي يعني دا الله غضب پديريگي او دوي تاوان او نقصان ددوي ديريگي سبا گټه کې نه دي ورځ تر ورځ دوی تاوان ديري او الله او تد مخ کې نزيات غصه کې مخ کې نزيات غضب تکہ جی کفر کی جی سمر وقت دیر والے دمر رد اللہ پا غزب کی قل ورتو آیا ارائیتم بیاول دعوت ورکی گورا ارائیتم خبر را کی شرکاءکم پا بارد معبودان استاسو کی الذین تدعون من دون اللہ حقا چی تاسوی را بلی سیواد اللہ نا ارونی روخای ماتا ماذا خلقو من الارض سب پیدا کردی دوی دزمکینا ام لهم شرکم فی السماوات ایشتی دوی لرس برخا پا
پاسمانونو کی ام آتیناهم کتابا آیا ورکڑ دے منگ دوی تا کتاب فهم علا بینت من نو دوی پخکار دلیل دی دغا کتابنا یعنی دیسی سا کتاب شتی چی باقی کی دوی دا معبودانو دا حق کی دو یا پا حق کی دو سا دلیل شتی و دی خی کر بل ای یعید الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا بلکہ وعد نکی ظالمان باز دا بازو سرا مگر دوکا معنی دادا چی دوی سر سا دلیل نیشتی دوی روان دی پا خواہشاتو پسی او پارمانونو پسی نو زانونم دوکا کئی او یو بلوم دوکا کئی حقیقت نیشتی کنن نو چی حقیقت ندی نو دوی زان پا دوکو کی ورا چھولے دی خواہ بلا مطلبی دادے چی دوی یو بل دوکا کئی یعنی یو بل تا دا خبری کئی نو نمڑا اے دا پا حق دی او دا بوتان بدا کئی او دا پلانے بدا کئی پلانے نو یو بلی دوکا کیا چھولی دی او پر خو دے دے اغزات ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا یقیناً اللہ بن ساتی یارا ٹنگی اسمانونا اوزمکا دا دین چی زائلشی دوانا چی رولی گی دوانا دا اللہ را ٹنگ کرید ولئن زالتا او کچر تا زائلشی دوانا او یا او خوزی گی دا خپل زین دوانا ان امسکهما من احد من بعد نیشی را بندولی دیل را حصو کرستو دا اللہ سوک برا ٹنگ کی بیا حصو کی نیشی را ٹنگ او کلنا کلو خوزی زمکا کل زلزدہ نرازی سوک را ٹنگ ولیشی صرف زمان سر یول آری یول آر چی غالا اللہ تا کیدو او بس نور سی بس اللہ تا ادرے گا کہ جون دتا پا نصیب کی لکلے جو بدی بچ کی کہ مرک دلے لکلے جو مڑ بشی کہ زخمی کی دل دی پا نصیب کی زخمی بشی نور زمان بلا سا چارا بلی چارا نہیں دا دا طاقت ورزات تی خدا غیبا وجود انہو کان حلیما غفورا یقینا اللہ دے صبرناک بہن کے صبر تے ہوگو رکھنا دی دمرا گناہونو با وجود دا زمک آسمان پا منگ یعنی را ٹنکڑی دی پریدی نا یعنی اللہ دی سمکو رہی جدا آسمانی پا منگ را چھولے دا زمک پر خو دے او غفورا بخنک ان کے دے چسو کو اپشینو بخی وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ او دوی قسمون خوری پا اللہ بانی مضبوط قسمون دا دوی لَإِن جَاءَهُمْ نَذِير کچر تراغی دوی تا یر ورکون کے دا مکی مشرکانو بدا خبری کوری چی کلب اخفل منز کی کین استو گا نا چی یر یهودو پلانے پیغمبرو دا نصارو پلانے نو اخفل منز کی بے قسمونو خورو کچر تراغی دوی تا یر ورکون کے لَيَكُونُنَّ أَهْدَى مِنْ اِحْدَى الْأُمَمْ خَامَخَا كِيگِ بَدِیر هِدَایَتْ وَلَا دَ هَرْ يَوْدَ أُمَّتُنُنَا یروی کہ منگ تا اللہ پیغمبر راولی گو نسبی منگ با در طولنا زیاد هدایت والی فَلَمَّا جَاءَهُمْ نَذِیر نو هر کل چراغی دوی تا یر ورکون کے مَا زَادَهُمْ إِلَّا نُفُورًا پیغمبر را گئے خود دوی سرکشی و نفرتون اسے شو خزیات شو استکبارم فی الارد دا وجی دلوی کولونا پز مکہ کی و مکر سی او دا وجی دا مکر بدنا یا دا چل بدنا دا دی دلا سا دوی ایمان را نور او دا دوی نفرتون ورست ورزا زیاتی دو و لا يحیق المکر سی الا بی اہل او نرا گیری مکر بد مگر لائق پل دوی کڈیروں چلو نا جوڑ کی خوبت چل پچا را گرزی پک پل ملگری را گرزی چی سوک دا گئی حق دار فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ نو انتظار نکی دوی مگر دا طریقی دا پوخانو فَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ نو هِچَّرِ بَا وَنَمُمِ دَ پَارَ دَ طریقی دا اللَّهِ تَبْدِيلًا بَدْلِ دَل دا اللَّه عذاب راوست ولن تجد لسنت اللہ تحویلا او ہی چرب ونمومی دا پار دا طریقی دا اللہ اولیدل بیا دعوت
أولم يسيروا في الأرض أي نقرزي دوي بزمكك فينظروا بس يوغري كيف كان عاقبة الذين من قبلهم چه سنگ شو انجام داغا كسانو چه مخيو ددوينا وكانوا أشد منهم قوة أو غي دير سخ ددوينا بطاقتك وما كان الله ليعجزه من شيء أو ندي الله چه أجزك يا غلرس شيء يعني سوك نشتي جب الله زور ورش في السماوات باسمانونو كي ولا في الأرض ونبز مكك إنه كان عليما قديرا يقيننا قال لا دي بوها قدرت لرونك لا رحم تقول أمخ كيوش الله حليم دي كنا نسوي ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا أو كچرت رانيوي الله خلق فسبب ده آغا عملونو چه اغوی کئی یعنی سم دست رانیوه مهلت پکی نوه صبر نوه ما ترک علی ظهرها من دابا نو نبیوه پریخو ده پشاد از مکه باندی گرزی دون که هی سوک بنایو پاتیشه ولیکی یو اخرهم الى اجل مسمى مگر رستو کئی دوی لرا یوی نیتی مقرری تا طور ده پاره و نیتا ده فإذا جاء أجلهم نكل تراشي نيتد دوي فإن الله كان بعباده بصيرا نيقينا ألا ديب بندگانو خبلو لدنك أرسو تسدي معلوم دي نيتا ترالا يبرسر پورا پورا حساب كي بره پورا پورا حساب بكي گورا ده سورة پاولة كي حال بين شيو أو أنجام بين شيو داغ خلقو جي سوك بد بد چلونا كي والذين يمكرون السيئات سورة أولى كيشتي أو ختمة بديكرة استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله بد چل بخبل ملقري راو بسكي سورة ياسين ديتا سورة الدافعة هم ملكي الدافعة القاضية وإذا كنت دادا دفكي شر أو بديسر ويا الله حاجتنا حلكي أو ديتا سورة قلب القرآن هم ملكي ده قرآن زرا ديكي بينزلو كوغاني دي دريات آياتنا دي أو مكي سورة دي شپک دیر شم سورت دی قرآن کی لنازل دو پہ اعتبار سر یو سلو اختم دی غٹ موجود دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبری ثابت اول او دا چی دا مرگ نباد دویم پر رپاسی دا یقینی دی پاگی با دلائل خی موضوعات و دی که دا قرآن بارک خبر شوید دا مکی دا مشرکان و حال بیان شوید دی رجل مؤمن اگر چی وجلی شیو دا اگر قصه بکی دا دا اللہ دا وجود دا وحدانیت او دا دوین پر در پاسی دو نخی قدرت دا اللہ دا بین شیو دا متقیان و انجام دا بیدین و بدبخت و انجام دا بکی بین شیو دا دی سورت کی اللہ پاولا کی دا خبر کردی دا اِنَّا نَحْنُ نُحْيِ الْمَوْتَى منگا مڑی را جوندی کو سورت فاتر چی ختمی دو پایی کہ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعْجِزَهُ مِن شَيْءٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سوک نشتی چی اللہ عجز کی اللہ پا ہر شی زور وردے نوزدل توی چی اللہ پا دیم زور وردے چی را مڑی را پاسی جیسا گھٹا خبر ہے دا دی صورت بارے کے دیر فضائل لاغلی دی چاگا اکثر منگڑت تھی درو ہو تھی صرف یو حدیث تھی یو پا ایکیم دا علماء اختلاف تھی یو دیو پا ایکی دا علماء اختلاف تھی اگر دا چکل دا چانا ساوزی نخواک صورت یاسین ہوئے چی ساوزی پا مڑی نا صرف دی کہ بعض علماء حسن کئی صحیح ہوتا نا ہوئی دا حسن دا صحیح نا یو درجہ لاندی
نور دی بارے کې چې څومره حدیثونه دي هغه ټول کمزوري دي. او بیا دا ختمونه متمونه چې ردی کوي دا ټول بې دلیله کار دی. څومره چې سورۃ یاسین ووایا تاسو به تلاوت نه منع کوي، سهار ماښام یې ووایا، په مخه یې ووایا، خو چې کله ولا فضیلت خاص ثابتې چې دې سره دا کېږي دا کېږي، نو بیا به دې موږ راټینګوو، بیا به ځنه دلیل غواړو. دسې قرآن ټول د الله کلام دی، ټول قرآن فضیلت لري، تلاوت یې کوه، په مخه یې کوه. خو چې کله ته د یو خاص آیت او سورت دپاره دعوه د فضیلت کې، نو بیا به دلیل کوي. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم قسم دي بقرآن باندي چه ده حكمتون ندكت إنك لمن المرسلين يقينا تي خام خاد لغل شو پیغمبرانونا قسم دي ده پارا خوڑا لفا على صراط مستقيم فلا رنی غي تنزيل العزيز الرحيم نازل شو پتا باندې په نازل اولو د زورور ذات رحم کوونکی څه شی قرآن لتنذر قوما دې د پاره چې ته ویری هغه قوم ما انذر آباؤهم چې نه دي یېرولی شوي پلاران د هغوی فهم غافلون نو هغوی ناخبره دي لقد حق القول على اکثرهم یقینا ثابت شوی د حجت په ډیرو د هغوی باندې فهم لا یؤمنون نو دوی ایمان نه راوړي یعنی د الله په علم کې دا دي چې اکثر قریش به ایمان نه راوړي اکثر مشرکان به ایمان نه راوړي ځکه چې الله ته د مخکې نه د حالاتو پته یې انا جعلنا ګوره الله له سزا دا ورکړه د دوی د زد د لاسه انا جعلنا فی اعناقهم یقینا من ګرځولی دی په سټونو د دوی کې اغلالا توقنا فهی الی الاذقان نو دغه د زنی پوری دی فهم مقمحون نو د دوی سرونه پورته کړی شوي دي په سټونو کې ورته توقنا اچولی دي د هغې د لاسه بیا تړلی دی دوی زنو پوری او سر یې راکته کیږي نه کله چې په سټ کې چا د توک واچی که نه نو د هغه سر هغه نه راښکته کیږي سر یې پورته دا اصل کې الله دې دپاره بیانوي چې دسې ما دوی تړلی دي د دې حق نه او صرف دا نه چې لاسونه یې ولا سټ پورې نه دي تړلي صرف وجعلنا من بین ایدیهم سدا او ګرځولی دی موږ مخکې د دوی نه دیوال ومن خلفهم سدا او وروستو د دوی نه دیوال فأغشيناهم نو ړنده کړي دي موږ دوی فهم لا يبصرون نو دوی حق نه ویني نو ځکه الله وایي وسواء عليهم او برابر ده په دوی باندې أأنذرتهم که ته یرې دوی لرا ام لم تنذرهم یا نه یرې دوی لرا لا يؤمنون دوی ایمان نه راوړي ایمان خو دا خلک راوړي انما تنذر یقینا یره ورکې ته یعنی ستا د یری ورکول نه فایده څو کړي من اتبع الذکر چا چې یا هغه چا ته ورکې چې روانیږي په نصیحت پسې هغه چا ته یره ورکې نصیحت نه مراد قرآن دی وخشی الرحمن بالغیب او یریږي د رحمن ذات نه بغیب سره دو خبرې شوې نصیحت په هغه چا اثر کوي چې روانیږي په قرآن پسې قرآن تابعداري کوي او یریږي د الله نه په ده باندې نصیحت اثر کوي فبشره بمغفرة واجر کریم نو زیری ورکه ده لره په بخنې او اجر لوی سره دا هر څه نوټ کیږي الله وایي انا نحن نحیي الموتى یقینا موږ ژوندي کوو مړي دیځکې دې ته اشاره ده مخکې ووی چې که دوی له یره ورکې او که نه ورکې ایمان نه راوړي اوس الله وی موږ مړي ژوندي کوو دې ته اشاره ده چې موږ ګورې مړ زړه م ژوندی کولی شو او د ډېرو مړونو زړونه هغه زړونه یې ژوندي کړي چې هغه مړه وو ونکتب ما قدمو او لیکو هغه عملونه چې مخکې لېږلي دي دوی و آثارهم او وروستو عملونه د دوی دیکی مؤمنانو دپاره هم
خبره ده د کافرانو د پاره مې مخ کې چې دې لګري یعنی تا چې کوم کارونه کړی ورستو عملونه د دوی یعنی ستانه چې کوم شاته اعمال پاتې شوی دي دا دې یې خبره مې ده ګوره که چاته دې د ګناه لار خوري کنه او دې ګناه لار دې کولو کړی نو ته په قبر کې پروت یې او عذاب در روان دي او که ښه کار دې کړی بچی دې نیک عمله دې صدقه جاریه ده عالم وی علم دې خلکو ته بیان کړ او خلک یې په عمل کوي نو په قبر کې به پروت یې او اجر به در روان وي وكل شيء احصيناه في امام مبين او هر شيء را غیر کړی دې موږ هغه په کتاب ښکار کې څه مراد دې لوح محفوظ کې هر څه لیکلی شوی اوس الله دې ته مثال بیان کا کې دې شي کې دا مثال په اثر وکړي دې یو کلی مثال واضرب لهم مثلا اصحاب القريه او بیان کا دوی ته په مثال کې دغه کلی والا اسی یو خبر وګوره تاسو ته سوچ دی د قران څو کاله کې نازل شوی دی دیرش کاله یعنی دیرش کاله الله دوی ته نصیحتونه کړی دي څنګه حجت به قائم کړي ځکه هو چې زه حلیم یم صبر کو که انسان ته کې موږ والله سړی ته یسو پیری به نصیحت وکړو بیا به پرېږدو قرآن کو به وسره او الله په مخه دا نصیحتونه دا مثال مو اوس نصیحت دپاره به دوی ته مثال بیان کړه د یو کلي اذ جاءها المرسلون کله چې رالل هغې ته رسولان دا کلی څوک نو دې باره کې داسې تحقیقي قول نشتی چې د دې کلي څه نوم و د دې څه پته نشتی خو الله د کلي قصه بیان کړې چې دوی د عیسی علیه السلام ته نږدې وخت کې وو إذ أرسلنا إليهم اثنين كلا تراولي قال من أغويتا دوا لدي كلي الله قصة بياني لدي باچا چي واغ كافرو لدي باچا اغ كافرو واغ بد بوتان و بندگي كول رب العالمين دو پیغمبران راولي قال دي كلي تالله دو پیغمبران راولي قال فكذبوهما ناغوی دغه دوانه دروغجن وګڼل فعززنا بثالث نو مضبوط کړل موږ هغه دوه په دریم سره الله دریم پیغمبر هم راولې فقالو نو وی وی د پیغمبرانو انا الیکم مرسلون یقینا موږ تاسو ته رالیږلی شوي قالو وی هغوی ما انتم الا بشر مثلنا نه یې تاسو مگر بندگانی زموږ په شان وما انزل الرحمن من شيء او ندی نازل کړي رحمان سشه یعنی تاسو دروغ وای ان انتم الا تکذبون نه تاسو مگر دروغ وای قالو یا غوی ربنا یعلم رب زمون پویږي انا الیکم لمرسلون چې یقینا من تاسو ته خامہ خارا لګلې شی منی یو کنی منی وما علینا الا البلاغ المبین او نشتی په موږ باندې مگر رسول ښکارا قالو اغوی ووی انا تطیرنا بکم یقینا موږ سپیره شو ستاسو د لاسه لئن لم تنتهو که چرته مننه شوی تاسو د څه نه دعوتنا لنرجمنکم خامخا په کاڼو به مو وولو وليمسنکم منا عذاب الیم او خامخا وبرسیږي تاسو ته زموږ نه عذاب درناک قالو پیغمبران وی طائرکم معکم سپیروال ستاسو تاسو سره دی یعنی ستاسو د لاسه دی ائن ذکرتم آیا که چرته نصیحت کیږي تاسو ته معنی دا ده چې پټه خبره پرته ده آیا که چرته نصیحت کیږي تاسو ته نو تاسو به همیشه انکار کوئ او سړی ته به څه وایي چې ستا د لاسه موږ سپیره شوي بل انتم قوم مسرفون بلکې تاسو قوم یې د حد نه تیروتونکي یا تیریدونکي سبحان الله دغه ټیم کې یو نیک سړی را روان چې اکثر علما د هغه نوم ذکر کوي حبیب ابن موسی النجار د کلي والو مشوره وکړه چې دا پیغمبران نور وجنو تکلیف ولا ورکو
وجاء من أقصى المدينة رجل أو راغي داخر سر دخار نيو سلي ورا اللوي رجل ها سليو سنجي وقتي من قوي من المؤمنين رجال ده سلي روان ده كمس آغا خيري دخار سر نر روان پا دانش دی پا شریعت کی پا دینداری کی چیزی زمان لری دی او دا سنگا او دا غوخ دیر دی دا غو قربانی دیر دا نا دی دا خار دا کسر نر روان دی دی خبری خبری دا پار اللہ بلو سمرا جرور کرد لکا تر لری زین عبادت تا پار زی جماعت تا روانی جماعت تا لری دی الله دې هر څه اجر درکړي درس ته روان یې درس زید نه لري دی الله دې له هغې اجر درکړي نورو عباداتو پسې یسعا منډې وهلې علماوی فایده نیکیانو کې به څه کې تعدي به کې قال ویوي یا قوم اتبعوا المرسلین ای قوم زما تابعداري وکړئ د پیغمبرانو اتبعوا من لا يسألكم اجرا تابعداري وکړئ د هغه چا چې نه غواړي تاسو نه سبدلا الله بندگانو سے پیسی خود نم نگواڑی وهم مهتدون وغوی پا ہدایت تی نجی سوک پا ہدایت تی نو بلتا سخی بلتم ہدایت خی کرے کنا بلتم ہدایت خی وما لی لا اعبد الذی فطرنی او سو وجد مال را چی بندگی بنکوم دا غزات چیزے اول پر پیدا کڑے ما گورو خیار سڑے ہو مانا دا چی پیدا کرے منو بیر سلائق دے دا بندگی و الیہ ترجعون او خاصا غطبا تاسو ورگرزو لے کیے گئی اتخذ من دونه آلہا ایزب نیسم سیوا دا اللہ نا نور معبودان ایوردن الرحمن بدر کہو گواری مال را رحمن ذات سزرر دیتا غوکی دے گور قال لا مال سنقصان راكو الواري لا تغني عني شفاعتهم شيئا ننشي لري كولي زمان سفارش دا دوي سنقصان سمصيبت لري كولي شي نش ولا ينقذون او ندوي ما خلاص ولي شي اني اذا لفي ضلال مبين يقينا زبا فدغ وقتي خامخا فقمراهي كاركيم فكم وقتي شكال زد غير الله بندقيوك إني آمنت بربكم يقينا ما إيمان رولي دي پربستا سبان دي ورا پربستا سيوتو را تيزي فاسمعون نواوري دي زلور سڑو وي خا سفاي واوري خا او چي سم وسرسي لا سمازاد او باز علماء وي دي پیغمبرانو تووي چي فاسمعون تاسو واوري چي قيامت پورز گوري گوائي ورکي چي دي كيلي گوري ما إيمان رولي دي چی زمان دیتا پتہ ہی زکر چی مخی منگ سر سم رائے تو نتیر شو چی ہر پیغمبر با بخفل امت باندی گوائی ورک قیل دخول الجنہ اویل شواغتا ورننوز جنت دا مرگ نباد منس کی اللہ قصہ مختصر کر نو دوی شورو اکڑا پتا باندی زکر چی اگڑی را سپا خبر اکڑا او دوم را او دوم را عبداللہ ابن مسعود وی رضی اللہ عنہ امام طبری دا روایت را وڑے دے وی دوم رے ہوو دوم رے ہوو چی دا کلمی تلان دی روی استی او پا دی سر و تلپاس و لارو او ای بے کوئی تا گزار کو نو چی ساتی ہوو تو نو اللہ و توی جنت تزا مؤمن خیر خواهی قال ویوی یا لیت قومی یعلمون های ارمان چی قوم زما پویده بی ما غفر لی ربی پا آغا مسئله چی بخن اکرمات رب زما یا پا آغا خبر چی ده صد لاسه بخن اکرمات رب زما ده صد لاسه او تکڑی و توحید دلاسه نو ارمان چی قوم زما پا توحید پویده و جعلنی من المکرمین او ویگر زولم زده ایزد کڑی شوونا عزت را لراکو وما انزلنا على قومه او ندر علی گلے من پا قوم دا غبان دی من بعده ورست دا غنا من جند من السماء حس لخکر دا اسمان اللہ وی من سا لخکری ندر علی گلی اسا دوم را تکڑا خلق نو اللہ تا سوک مخامخ کنگی دیش
وما كنا منزلين او نيو منغرا ليغونك اذا قلت له كره الله وزنر عليكم ان كانت الا صيحه واحده نو هلاكت داوي مغر يو تشغوا سري بيو تشغ الله تباكري فاذا هم خامدون نناسا باغوي طول مبراتو الله بيو تشغي سراغ كيلي اغا ختم كره وزك الله وي يا حسره على العباد هاي افسوس دي ببندگانو بانتي ما يأتيهم من رسول نرازي دوي تهيس رسول إلا كانوا به يستهزئون مگر دوي باغو پورو توغي كي ألم يروا أي نقوري دوي كم أهلكنا قبلهم من القرون سمرة تبا كري دي من مخي لدوينا دقوموننا أنهم إليهم لا يرجعون چي بيشك آغوي دوي تنرى واپس كي سوك اجي كم تباشوي دي اغا وپس اوس دي جندولا وپس دي شرط اقا يوم وقوا وغوية فايدا وانا دا غستا وإن كل لما جميع لدينا محضرون او يقينا شان دادي ندي هر يو دوينا مگر طول بمنت حاضر كده شوي چيزي زي الله لبورزي بس كوچي سدي خوخي نو الله قادر ذاتي داخلك بطول أغته ودري نزك دخبل قدرت أو ده توحيد نخي بياني وفي كل شيء له آية شاعر وي أو بحر مخلوق كده لا نخده أنه تدل على أنه واحد دلالت كي بدي باندهار نخا شاء الله يك يوازي دي سوك شريك وسر نشتي وآية لهم الأرض أو نخده دي ده بارزمك الميتة وچا أحييناها شرا جوندي كرا منها غا وأخرجنا منها حبا أو روباسو داغين داني فمنه يأكلون نباز داغين ديخري وجعلنا فيها جنات أو غرزولي دي من باغيكي باغونا من نخيل دكجورنا وأعناب أو دانجورنا وفجرنا فيها من العيون أو رواني كري دي من باغيكي دچينونا ليأكلوا من ثمره دي دا بارج أخرى دوي دا ميوود اللانا وما عملته أيديهم أو ندي جوڑ کري دا لاسونو دا دوي ميوي من جوڑ کري من خصيب سے کري ماموري كارم کري تو خمورا چولي دا بس أو كتزان مرکي أو قيمتي تو خمرا پیدا كي ورسر سپريم راوڑي و دوائنم راوڑي و چوكي دارانم كيني أو اللي نغوڑي سبويني اسمم ويني او بازغ دي چي ده سره ده خبل ازمكي او پتی او سسر غم ني او ده سي خيست فصلون بگر اخيجي او ميوي سره و تحيران شي نو ده زمان ده لسونو كار نده گوره لسونو كار خو يو حد پوري ده بس اخواتول كار ده چا ده ده الله ده افلا يشكرون اينو دوی شكر نادا كي سبحان الذي خلق الأزواج كلها پاک دي اغازات چه پیدا کری دي جوڑی طولی مما تنبت الارض ده هغا سنة چه رازرغنی يزمک پا دي بوتو کی پا دي فصلونو کی جوڑی دي پا دي میوو کی ومن انفسهم او ده نفسونو ده دوینا سوک انسانان انسانانم جوڑ دي کن ومما لا يعلمون او دا اغا سنة چه دوی پی نپوئی گی دیر مخلوق منگ ندیلی دلی او پا اغوی کم سدی جوڑی دی وآية لهم الليل او نخد توحید دوی دا پار شپدا نسلخ منه النهار روباسو منگ دا غین ورز فإذا هم مظلمون نو ناسا پا دوی پا تیارکیش والشمس تجری لمستقر لها او نور روان دے دا پار دا وخ مقرر دا غا یو رز با اللہ روا پس کی یاد دیتا گا حدیث کر آر ورد چلا نور لارشی سجدہ لگی کم زیگی دا اللہ دا عرش لانتی نو یو رز بیاو تا اللہ ہوئی زبا رزا نو دے بیا راشی پا مشرق بیا رو خیچی سہرش یو رز بو تا اللہ ہوئی زوا پس پا کم زی چی راگلے پا قزی ورش نو دے با رو خیچی پا کم طرف پا مغرب بانی دغو بیا قیامت راتلو تا بس معمولی وقت پاتی کوئی سڑے تا ہوئی چی دا سن اشنا نظام دے
سګډ وړکیږي نه نو الله وایي ذلک تقدیر العزیز العلیم دا اندازه د زورور پوه ذات ته چې دا عام چا خو نه ده والقمر قدرناه منازل او سپومۍ له مقرر کړي دي موږ منزلونه اتیش منزلونه دي د سپومۍ په هغې کې دا ګرځي دا چې غټیږي او وړه کیږي او نری کیږي دا په دقه خپل ځایونه دي خپل منزلونه یې په هغې کې ګرځي دا هغې ځان له خپل تفصیل دی حتى عاد كالعرجون القديم تر دې چې راواپس شوه په شان د سانګې د کجورې زړې سپومۍ څوارلسمې سپومۍ څه شوه غټه شوه آخره کې د څه شی جوړ شو نری لکه د کجورې زړه ونه د هغې سانګه الله اکبر للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ندي نور چی آسان شي اغله ر چی رالاندې کې سپومۍ ولا الليل سابق النهار او نه د شپه مخکې کیدونکې د ورځې نه وكل في فلك يسبحون او هر یو په خپل ځای د ګرځېدو کې لامبو وهي د یو بل نه نشي مخکې کېدی وآية لهم او نخه د توحید د دوی دپاره انا حملنا ذریتهم چې یقینا مونږه پورته کړی دی نسل د دوی فی الفلک المشحون په کشتۍ ډکه کې دا هم نښه ده که نه کشتۍ چې روانې دي وخلقنا لهم من مثله او پیدا کړي دي مونږ دوی لره په شان د کشتۍ ما یرکبون هغه شیزونه چې دوی په هغې سورلی کوي یا سوریږي په هغې باندې نو په دې کې به ټولې سورلۍ راغلې ښه په هغه وخت کې د اوښان اسونه دا و زموږ په وخت کې چې کمې سورلۍ دي دا هم د کشتو په شان نه دي روانې دي که نه دا هم د الله د قدرت نښه ده څنګه سړی وي چې دا خو انسان پیدا کړی او د انسان له د طاقت او د علم د الله ورکړی دې پټرولو ته وګوره دا ګاډي به دې پټرولو چلېږي که نه دا چا پیدا کړي الله او چې دې ځمکه کې وچ کې څوک راویستی شي که داسې هر چا راویستی شوی دا ټوله دنیا به مالداره وی یو څو ملکونو سره پټرول دي هغه مالداره دي سره د وسایلو انګریزانو ته وګوره په خپل ملک کې پټرول لویستی شي کوم کې چې نه وي ځکه چې الله یې نه راوباسي که ته هر شي ته ګورې خو واپسي چا ته ده الله ته ده وخلقنا وان نشا نغرقهم او که وغواړو موږ غرق به کړو دوی فلا صریخ لهم نو نه به یې فریاد اورېدونکي دوی لره ولا هم ينقذون او نه به دوی خلاص کړی شي که چېرته الله دا کشتۍ ډوبول غواړي نو څوک به را ټینګ کړي نشي الا رحمة منا مگر د وجې د رحمت زموږ نه چې نه ډوبوي دا د الله رحمت دی ومتاع الى حين او د مزې ورکولو تر یو وخته پورې د دې د لاسه دی ځکه چې الله یو نیټه ورکړې ده ګینې دا خو نافرمانه خلق ته الله وایي واذا قیل لهم اتقوا ما بین ایدیکم او کله چې وویلی شي دوی ته ویریږئ د هغه عذاب نه چې مخکې ستاسو دی وما خلفکم او چې وروستو ستاسو دی لعلکم ترحمون دې دپاره چې په تاسو رحم وکړی شي مخکې وروستو کوم عذاب دی د دنیا او د آخرت او دې سیم ویلی شو د ځمکې او د اسمان بعضې مفسرین وایي د ځمکې او د اسمان بعض وایي د دنیا او د آخرت نو دوی خبره مني خو نه دوی اعراض وکړي مخواړي ځکه الله وایي وما تأتيهم من آية من آيات ربهم او نه راځي دوی ته څه نښه د نښو د رب د دوی نه إلا كانوا عنها معرضين مگر دوی د هغې نه مخ ګرځوونکي وإذا قيل لهم أو كل شيء ولا شيء دويتا أنفقوا خرچوكي مما رزقكم الله ده هغه سنة چه در کردی دی تاسو تا الله قال الذين كفروا ويغ كسان چه كافران دي للذين آمنوا هغ كسانو تا چه مؤمنان دي يا پا بارد هغ كسانو كي چه مؤمنان دي أنطعم من لو يشاء الله أطعم أي خوراك وركو من آغا چاتا كغوختي الله بخوراك وركده واغويتا داوز دوی خبر ويچه الله غريب كي نتے پا من مال دارا كي او کم خبر را وړ اسور عرف کی تیر شی کنه چې دا شیطانان خپل خبر ډولې کی خلکو زونه ته ورای وي دا سړی ته چې ما ته وی چې خرچو ک بد د الله د پاره دا سړی چې غریب کړي وی الله نو چې الله غریب کړي الله خپل خر په کار باندې
خپويګ نو ته په مالدار کې نو جواب دا غیداري چې الله یې مالدار کولی شي دا خبره شي د الله یې مالدار کولی شي او الله دې غریب کړي ولی حکمت دې کې کچرته دې شي وي چې الله دا ټول خلق په خپل مالدار کولی ها نو تاسو کول امتحان به کم شي کو نو بازو لای مال ورکو بازو لای ورنکو اگر کم ولای چی ورنکو اگر امتحان وگر زود دغه مالدارو د پاره او مالدار امتحان وگر زود غریبانو د پاره په دې طریقې سره جون روان دي ان انتم الا فی ضلال مبین نه تاسو مگر په گمراهی اخکار کی دیدی کافرانو چاته وی مؤمنانو ته ويقولون متى هذا الوعد او ويدوي كلب ايدا وعدا ان كنتم صادقين كيتا سرشتيني وعدا قيامت ما ينظرون الا صيحة واحدة انتظار نكي دوي مگر دا يوي چغي يا دا چغي يوي الله ويدو ما لري ندا سرب يوو چغا دا تأخذهم راو بني سدوي لرا وهم يخصمون ودوي بجگڑي كي مخي ما حديثونا بكم بيان کرو چه قيامت با چانك رازي سموقبا دوا پسی پکی نئی فلا يستطيعون توصیا نو طاقت با نلری دو وسیت کولو چی چاہتا بکی سووی ولا الى اهلهم يرجعون او نبخ پل اهل تا واپس کریشی دوم رس موقع بکی نشتی ونفخ في السور او پوکی با اکریشی پش پیلی کی داغ دویم پوکی لی زکر چی اولنی پوکی سر با دنیا ختمی خلق بطول ملش دویم سر را جوندی کی فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ نو دغا وقت بدوی دا قبروننا الى ربهم ينسلون خپل رب تا مندی وحی او دا ورس پا منگم را رواند او دا روجی پا دی خلا دا مازیگر پا دی برکتی وقت کی اللہ رب العزت تا دا سوال کو چا اللہ دی اغا ورز منگ تا سانک اللہ دی پا آغا ورز منگ بی حسابا او بی عذابا جنت تا دننکی سرز منگ دا مور پلار قالو وی بدوی یا وی لنا ای حلاکت منگ لرا من بعثنا من مرقدنا چارا پور تکلو منگا دا قبرونو زمنگنا مرقد پاسل که دا خوب زیتا وی نو دی قبر که عذابو مشتی نعمتو مشتی لکه سنگ چی تو دے خوبی نی کنی نی پائی که کل خوشحالی کل غم کل چغی وی کل جاڑی نو زکی دی تر خوب زی وی بلدا سوال داری چی دوی ولی عربان کی چی منگ ولی رپاسی دو ولی تبایی دقا کی نو جواب داری چی دوی تا پتا دا چی دا قبر کی چی کم عذابو اگر روان دا دین ساختی نو دقی تا دوی خوشحالو هذا ما وعد الرحمن دا هغا سدی چی وعده کڑی و رحمن وی ملائک بوتا دیسی ہوئی او یو قول داری چی مومنان بوتا دیسی ہوئی و صدق المرسلون او رشتیا ویلی دی رسولانو ان کانت الا صیحة واحدا ندی دارا پورتکول دا دوی مگر چگا یودا فا اذا هم جمیع لدینا محضرون نو دغا وقت با دوی طول زمانگ پا منگ تا حاضر شی یا زمانگ پا خواکی با حاضر شی فالیوم لا تظلم نفس شیئا بس ننو رز با ظلم نکی گی پا یو نفس باندی هز ظلم ولا تجزون الا ما کنتم تعملون او بدلا با ندرکڑے کی گی تاسو تا مگر دا آگا عملونو چی تاسو با کول ظلم زیادتے نشتی انا اصحاب الجنہ یقینا جنت والا اليوم ننورز فی شغل پا مشغلتیا کی بھئی فاکیہون مزی اغسطون کی بھئی قیامت پورت چکل جنتیان جنت تلارشی نو پسکی وہ مصروف ہے مزو اغسطو کی وہ مصروف ہے ہا چا دائیوی لی دی وی اغوی با مصروف ہے دا جہنمیانو دا حال نبا نئی خبر ولی اخفلو مزوکی بھئی اللہ اکبر سب یعنی اچت نعمت تے دا اگوی سسخ جوان دی چی آخوا دا اللہ بندگان پا نعمتونو کی نسی دوی نا خبرو منتی
او په دوی د عذاب. نو ځکه موږ وایو چې دې مختصر جون کې د هغه ورځې دپاره څه وکئ چې سخت تکلیف قرباني د هر څه د الله دپاره وکئ. هم و ازواجهم هغوی او د هغوی بیبیانې فی ظلال په سورو کې به یې د ونو په سورو کې به ناسي فی ظلال الاشجار على الارائك متكئون په پالنګونو به تکیه وونکي وي. نو سوچ وکړه چې جنت یې او ښځه ورسره یې او د ونې سوری یې او دنګ پالنګ یې نو څومره اوچتې مزې دي. مخکې لهم فیها فاکهه دوی لره په هغې کې میوې دي ولهم ما یدعون او دوی لره هغه څه دي چې دوی یې غواړي چې څه غواړي شتي او د ټولو نه اوچت نعمت سلام سلام دی قولا من رب الرحیم وینا به کیږي د طرف د رب رحم کوونکي نه. الله به سلام ومچي په جنتیان. بل طرف ته وامتازوا اليوم ايها المجرمون او به ویلی شي جدا شئ نن ورځ مجرمانو. مجرمان به جدا کړی شي له چا نه؟ د مؤمنانو نه جدا ودرېږي. او ځکه بعضو سلفو به د دې آیت تلاشه یعنی خوب به ګډوډ شو. یو پکې وی تپوس یو شو تا همیشه په خفګان کې غم کې ولی وی زه دې آیت سوچ وړی یم چې کله دا آواز وشي نو چې زه به کومو سره جدا کېږم دې سوچ کې یم. الله خو بوچې جدا شي نو جدا کېږو خو به لازم من دلته چې څومره ناست یو که نه اوس څومره چې ناست یو څومره چې موږ ګوري او دا بیان اوري موږ ټول به جدا کېږو په دوو ډلو کې به تقسیمېږو. و دا پته نشتی چې څوک په کومه ډله کې دی او څوک په کومه ډله کې دی. الم عاهد الیکم یا بنی آدم آیا حکم نه کړی ما تاسو ته اے بنی آدمو او الا تعبدوا الشیطان چې بندگی مه کوئ د شیطان انه لکم عدو مبین یقینا هغه ستاسو دپاره دشمن ښکاره دی. و ان اعبدونی او دا چې بندگی وکئ زما هذا صراط مستقیم دا لاره نیغه ده. ولقد اضل منكم جبلا كثيرا او يقينا گمراه کړي دي شيطان ستاسو نه ډلي ډيري. افلم تكونوا تعقلون اين تاسو د عقل نه کار نه غستو د بوت اللو. هذه جهنم التي كنتم توعدون دا جهنم دي هغه چې تاسو سره وعده کې دي شو اسلوها اليوم ورننو زيدت ننورز بما كنتم تكفرون فسبب دي چې تاسو به کفر کوو. اگر من حدیث بیان کړو چې بنده به کله الله ته دا ووایي چې یا الله لا اجیز علی الا شاهدا من نفسی قیامت په ورځ به ووایي صحیح مسلم کې دی چې یا الله زه صرف هغه ګواه منم د خپل ځان نه نو الله به له په خوله باندې مهر ولګوي اندامونه به یې خبرې کړي. الیوم نختم علی افواههم نن ورځ مهر به ووهو موږ په خولو د هغوی وتكلمنا أيديهم أو خبر بكي منسر لا سنة دوي وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون أو قوائي بكي خفيد دوي فآغا كارونو چي دوي كول. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم أو كچرتو غالو من خام خوراني بكسترگي دوي فاستبقوا الصراط نمخك بشلارتا فأنا يبصرون نسنگ لدلبو كدوي. عبد الله بن عباس ما ندادا لو نشاء لأضللناهم عن الهدى كو قالوا من اللاوي نو يدوي بقمرها كود ني غلارنا رون والديتوي نو بيا بدوي ني غلاري تسنگ راوري چا الله ينرى لي ندوي براوري نش. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم او کچرته وغواړو موږ خامخا شکلونه به بدل کړو د دوی ولاړ به یې په ځایونو خپلو باندې فما استطاعوا مضيا نو طاقت به نه لري د مخکې تلو ولا يرجعون او نه به واپس ورګرځېدی شي. الله دې څنګه کولی شي لمسخناهم معنه د دوی شکلونه به په کاڼو کې بدل کړو وزي به پاتې شي نو بس بیا خو هېڅ فایده نه شو ولاړ به یې نه به مخکې تلی شي
او نه بشاتت لیش کانی بتی الله جوړ کی. عبد الله ابن عباس نے وقول نقل دی مسخناهم معنا اهلكناهم الله کما غواړو دوی به په د قضی باندې به هلاک ختم به ومن نعمره ننكسه في الخلق او هغه څوک چې عمر ورکو موږ هغه ته نو کمزورې به یې کو په اندامونو کې. دل الله د قدرت نښه ده ګورې ښه. یعنی څنګه چې الله قادر دی په دې چې په انسانانو دا مرحلې راولي دې کې سوچ وکړه الله دغه رب په دې قادر دی چې قیامت راولي او دوباره د انسان راژوندي. نو الله وایي چاله چې عمر ورکو په اندامونو کې څه کو کمزورې کو ته سوچ وکړه کنه دانی چی سلویخ تو پوری سڑے پا ترقی کی روان بیا پا کتر روان. نو کل دا سترگو مسئل روزی کل دا غوگ رازی کل دا عدوکو دردوننی کل دا سرمن مسئل دا کل سا کل سا کل سا او دا غشان دا جون رو رو ختم شی. افلا یعقلون اینو دوی عقل نداری. وما علمناه الشعر او ندا خولی منگ دتا شاعری اوی بوی کنی پیغمبر شاعر دی اللہ ایمون خود شاعری نده کوری. وما ینبغی له او نده مناسب دلرا پیغمبر سر مناسبم ندی چی شاعری کئی ها کل نا کل فائده من ده دین ده پار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعض زینو کی اسو کڑیوی لی دی خدا چی شاعری بنیادی ده نده مناسب پیغمبر او کچک تا شاعر پیغمبر شی نو بیا خو خلق نمانی خلق بدا قوجرا سو شاعر او شاعر خو آگا نو بیا خلق پا شک کی خواقی کی نو ندی مناسب پیغمبر لچی دیسی شی شاعر شی بل مخ کی تیر شو چی شاعران اکثر دروغ وی او گمراہان پا گوی پسی روانی نو سنگ با پیغمبران دوی کی رازی. ان هو الا ذکر ندی دا قرآن مگر نصیحت تے و قرآن مبین و قرآن خکار دے لینذر من کان حی دید پار چی ویری اگا سوک چی جوندی لازم با جوانده یاری مل یاری سو چیزده جوانده چیزده جوانده لگه جواندی پا دو قسمه دی چیزده جوانده او یو صرف بدن والا نو بدن والا دیری امید ده چه من سرو بیدرس کی نی صرف بدنی جوانده دی بس سا اخلی زده درس درس کی دا نور دکار دکار نده ويحق القول على الكافرين او ثابت شي وینا يا حجت په کافرانو باندې الله دا قران دی لرا لګل دي. اولم يروا اي نګوري دوی دیتا ان خلقنا لهم چې یقینا پیدا کړی دي موږ د دوی د پاره مما عملت ايدينا هغنا چې جوړ کړی دي لاسونو زمنګ انعاما ساروي معنی دا چې موږ پیدا کړی دي فهم لها مالكون نو دوی دا غی مالکان دی پیدا کری چا دی اللہ او انسانانی مالکان دی وذللناها لهم او تابع کری دی منگ دا غی ساروی دا دوی دا پارا فمنها رکوبهم نو باز دا دینا سورلی دا دوی دا ومنها یاکلون او باز دا غی نخوری دوی دیکی دی سو چکی کن ولهم فیها منافع ومشارب او دوی دا رب دا غی ساروو کی فائدی دی او دسکلو شیزونه دی افلا یشکرون اینو شکر نادا که دوی دا دی با وجود دی دور نعمتونو واتخذو من دون الله آلها او نیولی دی دوی سوا دا اللان نور معبودان لعلهم ینصرون دی دا پارا چی دوی سر مددو کرش دا معبودی ولی نیولی دی چاگو سر مرستو کی عجیب دا دا لا یستطیعون نصرهم طاقت نلری اغوی دا مرستی کولو دا دوی سرا بلکه داو اورا وهم لهم او دوی اغوی لرا جند محضرون لخکری دی حاضر اکڑی شوی دوی خوب اخبر چوکی داری تا ولار جی نو اغب دوی مرست سنگو کی دیقا مقل توب توسو توپک توپک اینو لے کنا بازو دربار بھار پا دروازو ولار سی چل لے چی بابا سیب تا سوک سو رو بیادک توپک والا پکی دن نور شوی بابا سیب زمان پکی میپازت کوا ایلکہ تا توپک نور تر بابا سیب پازت کی تا دیرا توپک لری کتا دیلار شا پا
بس عقل نشتي دي خلقون شكر دي الله توحيد دا قدرة كرد الحمد لله. فلا يحزنك قولهم نغم جندي نكي تعالى روينا دوي ما خبكي دوي بدي قد وڑو خبرو إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون يقينا من پويگو پاغا سچ دوي پتھئي أو پاغا چ دوي اخكارا كي دي طول بوسر علاج كي دي انسان دي سرکشي تو گورا كنا. أولم ير الإنسان أي نگوري إنسان أنا خلقناه من نطفة چ يقينا من پیدا کرد دي دي نطفينا سمرا کم زوره دي فإذا هو خصيم مبين ندغ وقت دي جگڑا مار دي اخكارا پیدا ده سنة دي ده نطفينا لگيا دي ده الله پا توحيد کی جگڑا کی چنا الله ده پار خالص بندگی نشتی لیکن نطفه پیدا کرده ده نطفينا ده ده غرب توحيد نماني. وضرب لنا مثلا او بياني زمان ده پار مثال ونسي خلقه او هر کرده ده اخبال زاني اخبال پیدایش قال وي مثال ده بيانكو من يحيي العظام وهي رميم سوق برا جواندي كي عدو كي پا ديسي حال كي چاغب ريز ريز شوي يو قول دا دا امام قطع دوي چه عبي بن خلف راغله دا اللا لعنت تي باغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پشي او عدو كي وسرو پخانه زور اغيباني ديسي زور کو او بيوري ديسي پوكه ورکو ويل وزو ويداب الله سنگ را جوانده كي الله بدار جوانده كي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نعم يميتك الله الله بتامر كي ثم يبعثك بيابد رباسي ثم يحشرك الى النار وبيابد جهنم تبوسي يو بدر روایت كي رازي جي عاص ابن وائل غلو اگر دو كي راولو ديسي زوري بكو يسي ماتكو ففته بيده اگر دو كي ماتكو وي خندل وي تسوي جي داب الله جون دیکي دا دادو كي نسوم رقم کر لے وي اول پر الله سے پیدا کرم دا مني نو پا دوين پر پیدا کولا تسکرا خوني بل دا ادو كي خوشتی کنا نا دا ادو كي دا کم زين را گئے اي سوم نو کن انسان ما کسا شئو نو الله پیدا کو دا نش نشتا کو اس خوشتی کنا فاقشت انسان صرف خوری شوه ده اللہ بی بیارا جون دیکی خیلیم دیده خبریتا خود در دیقا مقل توب دی قل ورتوایا جواب سناشنا یحییها الذی انشاءها اول مر را جون دی بکی دا حق ذات چی پیدا کری دی اول پیر و هو بکل خلق علیم او اگر پا هر پیدایش بندی پوها دی الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا اگر ذات تی چی پیدا کری دی تاسو لرا دوونی شنی نوور دم دا اللہ دا قدرت نخد او دا چی اللہ قادر دی چی انسان را پاسی شنی ونی تو گورا وور تو گورا دا اللہ قدرت تی فا اذا انتم منه توقدون نو داگا وقتا سو داگی نوور بلوی او لیس اللذی خلق السماوات والارض آیا ندی اغزاد چی پیدا کری دی اسمانون او زمکا بی قادرین قادر على أن يخلق مثلهم فدي خبرة چه پیدا کی پشاند دوی پشاند چا انسانانو بلا ولنا وهو الخلاق العليم او اغا خب پیدا کون که دے خب پوها دے اغا تا پیدا کول سگران دی انما امره اذا اراد شيئا یقینا حکم دا اغا کل چی رادو کی دیوشی دا پیدا کولو یا دا جوڑولو اي يقول له چه وي اغتا كن شا فيكون نغش دا مره نيش رپا سوله دا رب رپا سولش نزك آخره كي وي فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء بس پاكي دا غزات لرا چه پلاس دا غكي با چهي دا هر شيء وإليه ترجعون او اغتا بتاسو ورگر زوله كي يعني پاك دا رب دا دقا طولو خبرونا چی دا مشرکانی بسی چی دا مشرکانی بسی کئی او اغتا با دا طول مخلوق واپس کی شروع دا سورت شی و دا قرآن نا یاسین والقرآن الحکیم او ختمون پا دقی شو وما علمناه الشعر وما ينبغیلا انہو الا ذکر
وقرآن مبين. سبب إن شاء الله سورة الصافات شروكه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.